ग्राउंड है आ सेट दा कर संगली की पक्की इनको मख के बजू से द कलाम बाजार ता तक जे कम तारीखी जुमात पे आगा बम ता तखयो औ ब्या बजू मौड़न ता नो दा टोल वीडियो बा स्टाज सर शरीको जमु सर ओ गोरे तर खिर पूरी और असर उसे روان شو او تقریبا دلته زم ګرای ول چې ده نو هغه په روان پښپې درې بجې وي تقریبا موږ ګرای ول چې د کلام ده مین چې کوم پراپر کلام او دلته په ګرجال هوټل کې چې کوم دین سټي وکړه او اوس چې ده نو خپل چکر مخ ته وړاندې وړو مهوډن ده مهوډن او د غټ ګاډي انتظار کوو او مزہ سے ڈیرا زیادہ کہ ان شاء اللہ مخ کی کم دے لاؤڈ سے کم دے سلمان خان اگو رہے لائکس کے اور چینل جی کم دے ہم سے پروموٹ کے ڈیرا میں سلمان صاحب الحمد للہ یار ہم شکر تو نو والے جو کہ جمع ہوا اول جل لی او کلام ترا رفتہ سرا اور ڈیر مزہ کہ جو کہ مرگل سرا بیاز میں لیپ سٹاپ سرا شکر ما چر نو والی اول جل دی نو ڈیر مزہ کہ جی اللہ جی مونگا دقا سانا عباد او یروغ لے گی دیرا من عباد سے گرانو کتون کو بس مہوڑن دا پارم دایو گاڑے سرک کو بس پدے کے بعد دار اس موضوع مہوڑن تا نو باقی باستا سرا دا مہوڑن ویڈیو شیئر کو را سرا اسے لو سفر شروع ہو گیا ہم سفر تو ہو گیا لو سفر دو تلا گودری دو اوبس کو دیر زیاد تکی شیو او کالام نا بس تقریبا گھنٹا دغمو کو جی مزلو او اس پا آزو مہوڑن تا او دو مہوڑن پا دی مین روڈ بانی والاڑیو اوبس کو استاز دا جی ڈریور دے ذرا ہوا پکیلا خیال ساتو گا استاز اوبولا ورکا مجھے بھی ٹرائی کرا کروڑا کہاں فائنلی مونږه مهوډن ته دا ټایم را ورسېدو تقریبا د پنځه ګنټې چې کوم دی دا مونږه مسلسل مزلو کو هغې نه مهوډن
کې دا ټیم موږ راغلو ډیر ښه نظر هوا لګي روڈونه خایسته شي روڈونه جوړ شي ان شاء الله دلته په ټورست راځي دلته په ټوریزم ډپارټمنټ دی هغه به د دې سره ریوی نیو ډیولپ شي د دې علاقې خلک به ډیولپ شي او د دې سره به ان شاء الله د علاقه نور هم ایڈوانس شي نو ډېر ښکلی علاقه ده او ډېر ښکلی سفر مو ډېر انجوای کړو الحمدلله او څنګه اینوال ټوري او د دې علاقو د لیف سټاپ د طرفه د دې مانو څخه په کولې ان شاء الله تاسو ډېر مننه تاسو کوم چې تاسو راوست ډېر ډېر مننه څه له ګرځورو ګرځورو ته غوښنه نه پسو بیا چې کوم ته موټه موټه باندې بس کوم نو دا غوښنه نه پسو بیا واپس کوم بل کلی ته نو ماشا الله چکر ډېر انجوای کوم وې ستو چې تاسو به دا یو کوټه وو ویډیو دا به تاسو خوشی وي نو زه به دا یو خبر وکم تاسو کوم چې ته کې ته نه راغلی شي ضرور ډېر زبردست خزه.